ها نو زمونږ سره دلته چې وس کوم دی پرسنل پی سی دی د لیفت سایډ ته او زمونږ سره رائټ سایډ ته چې دی دا انټرنیټ دی په دې کې بیا یوټیوب راځي ګوګل ما خاص اگزامپل ورکو ګوګل دی په هغې کې ډېر قسم ویب سایټ دي کنه په انټرنیټ باندې چې صحیح او د پی سی سایډ ته په دې کې بیا ډېر شی داسې اپلیکیشنز دي چې دا کمیونیکیشن کوي د انټرنیټ سره په ډایرکټ او انډایرکټ تھرو باندې د بل په دې کې بیا داسې دي چې موږ په دې کې خپل فایلونه سیو کوو په هغې کې بیا موږ خپل مطلب دا دی فټوان دي یا فاینانشل ډیټا ده یا تاسو هاوس هغسې د هغې ډاکومنټس دي پکې یا داسې ادر ټیکسز یا داسې سیلري یا داسې کریټیکل انفارمیشنز دي فار ایگزامپل که اوس په کمپنۍ کې تاسو کار کوئ د هغې کې پی ایچ آی ده پیشن health protected information دی وکي او هغه اوس په یو سټیټ کې په ماساچوسټ کې پی ایچ آی چې دا د ریزیډنت پی ایچ آی بار ته ورکه شو باغې باندې 3.9 لک روپو په جرمانه ده د یو کس په پی ایچ آی باندې نو ایمیجن چې دا ډیر شي کسان یا دا ورک شي دا بریډ شي نو په دې باندې د کمپنیانو ډیر غټ نقصان کیږي وسو دغه خو مطلب کمپنۍ سایډ اوس په پرسنل کې تاسو په دې شي پاسورډ پرتی تاسو کې د شي ایکسل سپریډ شیټ ورلد پیډ یا د شي ادر اپلیکیشن تاسو چې باګه ټولي پاسورډ په هغه کې د نه پراته په هغه کې انلاین بانکینګ انفارمیشنز پراته په هغه کې راوټینګ اکاونټ نمبر او بیت کوینز کریپټو کرنسي چې ډیر شي انفارمیشنز په هغه کې پراته دي که تاسو وس فار ایگزامپل وس ایکسس وکړو ګوګل ته یا انټرنیټ باندې او باغې باندې یو ویب سایټ او هغه ویب سایټ چې باغې کې بګز مطلب دا دی چې یا هغه باغې کې مالویرز یا بګز پکې موجود وو ځکه چې دا ویب سایټ سکیورټي دومره ښه نه وه نو هغه دومره نه دی سکیور کړی یا تاسو په غلطۍ هغه ویب سایټ ته لاړئ یا تاسو لاړئ تاسو پته نه وه او د هغې نه واپس تاسو ته یا لکه مطلب دغه انټرنیټ تاسو اکسس کوئ په ترو په براوزر باندې یا په براوزر کې بکس پراته او هغه نو پیج شوی نو هغه کې تاسو ته بګز وشي دا بګز راون نه وته تاسو کمپیوټر ته تاسو ټول ډیټا چې کومه دا یا هغه انکریپټ کولای شي مطلب رینسم ویر چې ته کوم وای کنه هغه پیسې بیا به تاسو ورکوي چې کله ډیکریپټ کی نو پیسې ورکوي بیا ډیکریپټ کی یا مالویر ډاونلوډ شي او تاسو ویب کیم چې هغه باندې فوکس وکړي چې تاسو ویب کیم کولاو کی یا تاسو مایکروفون کولاو کی یا بل دسی کار به کېدای چې هغه اکثر ویب کیم نه سکرین شاټ وباسي او هغه لګي یا مایکروفون چې دی هغه آډیو ریکارډ کوي او بیا یې لیږي او یا انټي وایرس چې دی هغه ډیسیو کوي نو داسې مالویرز دي پکې چې هغه انټي وایرس چې دی هغه هم ډیسیو کوي او بندوي او یا یې داسې انټي وایرس داسې کار کوي لکه یو تاسو کور دی نو په کور کې تاسو یو سپی ایز ا ګارد ورته دی چې دا مطلب دی ګارد دی که نه بار به کوڅه کې بولاړ چې څوک راځي غل راځي دی په ټوپ وایي اوس غل داسې کار کولی شي چې هغه د خپلې زبردسته غوښه راولي سپي ته نو سپی چې دی کېدای شي په غوښه باندې شي او غلان چې دی خپل کار ختم کړي دغه شان دي مالویر حساب کتابي اکثر چې مالویر دی نو هغه unfortunately راشي او دغه انټي وایرس دا ډیسیف کی په پریویس ویډیو کې خیال وکړو threat vulnerability دا کم مانیټر چې کوم دی کنه نو دغه شان دي دا هیکرز بیهیویر معلوموي چې دا هیکر سره مونږ بیهیویر دي چې هغه شان دي موږ دا غي پروټیکشن وکړو ډیفنس وکړو افنس سره چې موږ ډیفنس وکړو نو کداغه اوس فور ایگزامپل دا سپیشل نو که سپی په دې غوښه باندې غولیږي نو بیا موږ داسې یو طریقه ایجاد کړو چې دا سپی غوښې د نور سره ګوري نو موږ به عادت کړو په نور ټایپ ټیسټ باندې یا بل څه چل وکړو چې غل د غوښه راولي او دا سپی په غوښې ته ګوري خو چې اټیک ونه کړي دغه شانتې د دې مالویر یو بیهیویرز دي او هغه کیږي اوس په دې کې بیا یو قسم نون پیجز دي به موږ تاسو نیکس وښیو مو په کوم ځای کې اویلیبل دي او په نون پیجز کې دا کار دی چې هغه راشي او کمپنۍ ته اکثر پته ولګي یا نور کمپنیانې معلوم کړي او هغه کمپنیانې چې هغه رپورټ وکړي او کمپنیانې بیا داسې کار وکړي چې هغه پیجز لپاره نون بکس چې کوم دي ساري د هغې لپاره پیجز راوباسي نو نون پیجز اویلیبل دا هغه بیا اویلیبل شي پیجز هغه یو ته وایي چې ټاکرې لګول مطلب دا دی چې کم بګز یا مالویر د هغې لپاره دا یو سلوشن دی هغه ختم کی دا نون پیجز دي
مطلب سولوشن یې اویلیبل بل زموږ سره بیا دی unknown نو پیج 0 days د 0 day مطلب دا دی چې نو پیج دا غي د سر پیج شته نو سولوشن یې نشتی هغه د ټول نه ډینجرس کې راځي هغه مالویر چې دی هغه مطلب دا دی چې ستانه انفارمیشن پټولای شي ستا کمپیوټر ته ریموټ اکسس کولای شي او په دغه ترو باندې هغه علاج نشته نو هر څه چې دی هغه هوته شي را روان به مونږه تاسو ته طریقه کار زده کوم او هغه که تاسو بیا په هره طریقه باندې استعمالوي موستلی په دې استعمال کې چې دا vulnerability شي په سیستم کې دا به موږ لړکو څنګه او د دې لپاره کم نمونه ټیکنیک پکار دي چې دا بګز او د مالویر چې کم دي دا موږ بچ کو خابن شو ورګه نو نیکست په د زوس خیمه چې لاین اف کورس کنه میسټیکس چې هغه کیږي که ځینی ویب سټ یا اپلیکیشنز یې پاږي کې بګز چې هغه د انسان نه غلطي کیږي هیومن چې هغه ډیر زیات کمزور دی اګه ډیر زیات کوډ وکي او کې دې چې په کوډ کې دا نه یو غلطي وشي هغه بګز کریټ کی یا د سی vulnerability هغه د vulnerability ویل کیږي نو هیکر چې هغه دغه بګز بس ګرځي vulnerability بس ګرځي او هغه بیا ایکسپلویټ کوي او انفارمیشن اکسس کوي تاسو به نیکست وځو خیمه چې میلیونز اف کوډز چې کوم دي کنه هر یو اپلیکیشن په څومره میلیونو او کوډونو باندې راخښي دي نو باغی کې خامخا غلطي وکیږي د انسان نه او یو غلطي چې دا هغه ډیر زیات خراب شي دی اوس الان سات خو دي خیر کوشش کوي چې دا ټول موږ ریویو کو دی وای دي سي کنه پته نه لګي او راځي وګورو چې دا میلیون کوډز چې دا څومره دي خانه تاسو ماته اوس وایي چې millions of lines of codes چې کوم دي کنه دا بیل شي دي او هیومن یې کوي نو څنګه به غلطي د هیومن نه کیږي پوه شوې هیومن نه غلطي د حد نه سیوا کیږي او ډیره زیاته کیږي او ډیره کامن لیکيږي نو اوس فار ایگزامپل ګوره د فوټوشاپ چې دی کنه دلته اوس موږ لاړ شو هغه ته ها چې دا د ورځم د انډراید ته اوس لا پاسه دا کرخه چې کومه ده کنه دلته دا یو چې دا د دې مطلب دا دی چې دا 1 میلیون ګوره ها اوس دلته لپاسه دلته چې کوم دی په دې او مای ګاډ اوکے دی 5 چې دی نو دا 5 میلیون دی نو فایرفاکس چې دی د فایرفاکس لیټست ورژن چې کوم دی هغه په 9.7 میلیون کوډونو باندې راخښی دی 9.7 میلیون کوډز او بیا ته وینډوز نت دی او انډروید چې دی نو دی راخښی دی په 12 میلیون کوډ باندې او موزریلا به کوم دی لینکس دی تورې کوي کې د ټول سیوا چې دی په اخره کې دی کار سافټویر دا به اوس نه راوته آی او ټي والا چې کوم دی گاډو کې کوم سافټویر دا ټوټل دی بای دا شی د 100 میلیون الته سیوا شی بلین 1 بلین دا کې تقریبا چې رسی الته 100 میلیون دی 100 میلیون دی او اوس دلته ماوس چې دی ماوس موږ چې دا کوم ماوس استعمالوم 120 میلیون ها ګوګل چې دی ګوګل د ټول نه سیوا 200 بلین کوډز چې دی هغه ګوګل ګوګل چې راخښی دا په 200 بلین سوري 2 بلین دی کنه 2 بلین not 200 sorry 2 بلین کوډ باندې ګوګل راخښی دی بلین not million not thousand نو په دې کې به بګز نه خامخا به بګزي تاسو چې ما دی پریویسلی ایکسپلین کړو چې بګز څنګه بګز مطلب دا دی چې ویکنس یا د کوډ یا اکثر د کوډ نه غلطي وشي نو دغه بګز ټول په دې کې موجود دي او د دې ته ترو مطلب دا دی کم کس چې وزټ کړي دا چې پریویسلی ما ایکسپلین کو دا ټول بیا منګه هم افیکټ کوي انډایرکټلی خانو دلته دا ایکسپلویټ ډیټابیس چې دی دا د یو ډیټابیس دی فار ایگزامپل چې تاسو وای چې زه vulnerability وګورم دلته پلیټ فارم راشه زه فار ایگزامپل چوز کوم انډراید کنه پوه شئ سرچ وای تاسو به دی راشي اوس ګورئ وته ها دا ټول کوم چې ما ته پته لګي چې ډاونلوډ کوم اوس دا vulnerability ایکسپلویټ دی دا نشم ډاونلوډ کولای دا مطلب دا دی چې دی کم vulnerability چې په انډراید
سیل فون کې وستا دا په دې باندې ماتېږي نو دا چې کوم دی ګوره واتس اپ ریموټ کوډ ایگزیکیوشن کنه د واتس اپ باندې چې کوم عمله کیږي په انډراید فون کې دا غیر لپاره دا ایکسپلویټ دی نو خیر کوم ته چې دا یس لیکلی دا دا یعنی دا یخ نښه چې داسې ده کنه دا صحیح نښه چې ده دا مطلب دا دی چې دا ډایرکټ کوډ دی زه ډایرکټ کوډ نه ډاونلوډ کوم نو زه به داسې کار وکړم زه به هسې دغه کراس چې لیکلی زما خیال دی دغه ورکوي ویني دلته تاسو ته خبره باقاعده ایکسپلین کوي چې څنګه به دا کیږي او تاسو به دا څنګه ایکسپلور کوئ مطلب دا دی چې واتس اپ به تاسو بیا څنګه هیک کولی شئ د واتس اپ نه انفارمیشن چې کوم دی به څنګه راوباسئ او په کومو ترو باندې لیږئ نو دلته دا ټول ته دی انفارمیشن ټول دلته موجود دی ورکړی دی خیر زه خو به دا کلوز کوم نو په دې ډیټابیس دا ایکسپلویټ ډیټابیس چې دی په دې کې ډیر زیات انفارمیشنز میلاویږي او قسمه قسم په دې کې مطلب دا دی چې وینډوز دا لینکس دی ډیر پلیټ فارمز دي چې د هغې کې کله نمونه vulnerability راشي نو دا هیکرز چې کوم دي یا دا سایبر سیکیورټي پروفیشنل چې کوم دي که هغه څوک په بدۍ کوي او که څوک یې په ښه باندې کوي دا ټول دلته راځي او دلته انفارمیشنز ګوري دا یو قسم ډیټابیس دی مطلب دا دی چې نور ډیر زیات ډیټابیس یې اویلیبل دی په دنیا کې په هغې کې ایکسپلویټ میلاویږي او دا کوډونه پکې ډیر په اسانه باندې میلاویږي اوس د دې نه بعد به موږ ځو ایکسپلویټ دا خیر دغه پخوانی یو قسم لینډسکیپ ورکړو ایکسپلویټ لینډسکیپ چې دا ایکسپلویټ څنګه کیږي د کوم ځای کیږي او مطلب په کوم پلیټ فارم باندې اټیک کیږي کنه خدای یو پخوانی او مطلب پخوانی 2018 ته موږ پخوانی وایو ځکه چې 2020 او 21 چې ډېر ایډوانس دي اوس شی چې ټول سوشل انجینیرینګ ته راوغوښتی دی هغه بیا وروسته موږ تاسو سره ټچ بیس کوو CVE ویل کېږي Common Vulnerabilities and Exposure دا ډیر زیات یو اهم نمبر دی ځکه چې کله هم داسې vulnerability راوځي نو هغې له CVE نمبر ورکوي او زموږ سره دلته اوس دا ویب سایټ دی NIST والا دی تاسو موسټلی پیژنئ او کنئ پلیز ډو یور سرچ پې وکړئ نیشنل vulnerability database چې دا یو کم دی نو په دې کې کم چې د هوملینډ سیکیورټي والا دی یا NSA والا دی CIA والا دی هر نمونه یا په دنیا کې نور غټ کم سایبر سیکیورټي حکومت کم ارګنایزیشن چې کوم دی یا د حکومت ډپارټمنټ چې کوم دی او هغه چې کله فلاز وګوري یا داسې یو قسم ویکنس وګوري vulnerability وګوري نو هغه په دې باندې رپورټ کوي بیا هغه خلکو ته اویلیبل شي او هغه کمپنۍ چې تاسو له پروډکټ پرووایډ کوي هغه سره هم شیر کړي هغه ته هم وایي چې په دې پلان کې ډیوایس کې ویکنس دي او دا ته لري کوي اوس فار ایگزامپل موږ به کلیک کوو لکه دا اوس کریټیکل دی پوه شوې ALEOS چې دی دا سیریان ورکه خاص به دې کلیک کوم دا یو د وایرلیس مینوفیکچر کمپنی دا هغه ډیوایسز او راوټر غونډه کی یا د کمپنیانو لپاره فائدہ لږه کوي پرووایډ کوي او نورم دی ډیوایس دی اوس باغی کې vulnerability دا ده چې په دې قسم vulnerability کې دنه هغه ریموټ اکسس کولای شي هغه ډیوایس ته او د ډیوایس نه انفارمیشن چې کوم دی نه هغه ایگزیکیوټ کولای شي یا ډاون کولای شي نو په دې NIST او NVD چې دا کوم وای کنه د نېشنل vulnerability database چې کوم دی د څه کار کړی دی چې دی خو ټول رپورټ کړی دی چې vulnerability به کم یو پروډکټ کې دا به کم ورژن کې دا مطلب آیفون نو په آیفون کې iPhone 5 دی که 6 دی 8 دی دا غي ورژن بیا 14 دی که 13 دی که 10 دی کنه ټولي بیا په دې کې لګلی شي دې په ریسرچ کوي ګورم کوره وی known affected software configuration چې کوم دي کنه دا ټولي نمبر دلته ورکړي د دې خپل مطلب دا دی چې خپل make it man operation number چې کوم دي کنه operating sorry نا وخت شو سړی شم خانو دلته بوس منګه په دې ویب سټ باندې جوړ کو anyway go there man go awesome
دا سیریا وایرلس ټیکنیکل دا سیریا وایرلس کومه کمپنی چې د ډیوایسز پروواید کوي ګورې ښه د بس تاسو خو مو پس به تر راشم تاسو د ګورې نورم دا شي زه بیا ایمیجز باندې زور کوم ګوره اوسه که خیال وکړئ دا کمپنی چې د پروډکټس پروواید کوي باغې کې د چې دی ارګنایزیشن لپاره جدا ډیوایسز دي دا په مختلف ترو باندې استعمالېږي او په هر کمپنۍ کې نه خو کله ډېر داسې کمپنیان دي چې هغه دا ډیوایس استعمالوي ډېرې ځینې داسې کمپنیان چې نور ډیوایس استعمالوي خو موسټلی د جاب یو شانتي نو اوس په دې قسم پروډکټس کې چې دی په vulnerability راوتې ده او ویکنس راوتې دي او هغه ویکنس دي په کم یو قسم ورژن چې دی کنه دا لینک پروډکټ چې کوم دی هغه دا دی دا ورژن دی دا ټول دلته دا دی نو کم اهم ډیوایس یو ستاسو خو هغه په دا ورژن چلای او یا د سره ریلیټډ دي نو هغه چې دي نو هغه کمپرمایز کیږي د دې vulnerability سره بیا دلته ورکړی دی ډیشبورډ دا ډیشبورډ باندې دلته لاندې ملويږي دلته NVIDIA ډیشبورډ چې دی NVIDIA سوري نو دی ګوره اوس currently چې دی کنه اوس currently زموږ سره دلته دی تقریبا لس زره vulnerabilities چې اوس دي نو اوس critical باندې دي او د هغې لا solution نه دی راوتی کله چې د هغې solution اوځي موسټلی هغه بند شي یا ختم شي او یا لو ته لاړ شي ځکه چې د هغې solution provided دي provided مطلب دا دی چې موږ خو موسټلی کمپنیانې چې د هغو ډېر کمپلیکس یو قسم نیټورک کې نو ته چې یو چینجز وکړې نو بل افیکټ کیږي نو په دې په ترو باندې اکثر کله چې یو ډیوایس په کمپنۍ کې لګېدلی اوس د سیریا وایرلس لغه دی کنه دا ډیوایس دی نو اوس کدا په دې کمپنۍ کې لګېدلی دی او هغه کنیکټ شوی دی د ټي وي سره ویډینګ ایریا سره د مور ټي وي ګان سره کنیکټ شوی خو که هغه تاسو په دې یو باندې پیچز اپلای کوئ نو کېدای شي چې هغه نور ټیک ډاون شي نو دا هغه vulnerability دي چې دا موږ ته پته ده او خلکو ته پته ده او حکومت ته او دې ټول ته پته ده چې دا already exist او کمپنیانو ته پته ده کوم چې manufacturers کمپنیانې دي چې دا vulnerability چې دا already اوس شته د ټول نه خراب بل دی چې کوم vulnerability چاته پته نه وي چې دا vulnerability شته موسټلی په دې کې هم میلاویږي او هغه چې دی هغه هیکر استعمالوي او موسټلی خلکو ته پته لګي انفورچونټلی کله چې یو شی لاړ شي او هیک کی